ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند په چوکو وهنه فار وینه ډېر زیګړه د کومه حالت کې و. درنو اوریدونکو سلامونه. دا دی وز د کوونکي خبرې وی چې د خپل ټولګیوال کیسه یې کوله. خو که په مکتب کې د ټپي زده کوونکي وینه ونه درېږي څومره خطرناک ده. لا دا ډول ماشومان او تنکې ځوانانو سره ډاکټر ته تر رسیدو پورې کومې لومړنۍ مرستې کولی شو او ګټه یې څه ده؟ زه سمیرا حلیمزه یم او تاسو د روغتیا او ژوند خپرونه اورئ. یو ماشوم یا تنکی ځوان هر ځای امکان لري چې ټپي شي، خو دا ډول پیښې په مکتبونو کې ځکه ډېرې رامنځته کیدای شي چې په یوه مکتب کې په سلګونه زده کوونکي درس وایي. دوی په تفریح او یا خالي ساعت کې لوبې کوي، منډې وهي او کله کله یو بل سره فزیکي شخړې هم کوي چې ډېر وخت د یو بل د ژوبلېدو سبب ګرځي. په داسې پیښو کې دا امکان هم ډیر وي چې یو ماشوم ټپي شي او د بدن کومه برخه یې وینې شي، خو که ډاکټر ته تر رسیدو پورې یې وینه ونه درېږي عواقب یې کوم دي؟ نوم سمیر در شپږم ټولګي د سکور ساعت استاد نو راغله په وغورځېدم. داړه دغه غم م ډوبل شول او لاسونه مې وینې شو. همنس وینې ته نتلې ډېر جګر خونه ولم، بس فشار مې لیک شو، سر مې درد کوه. وخت راغلم بیا کور ته. اسم مطی الله. نفر په چاقو ووه، نفر هېڅ شی نه ونه بنداشت ونه ښه نه بد. وینې ډېرې ضایع کړله د کومه په حالت کې وه. ځینې ټاپونه ژور وي او که د وینې د بهېدو مخه ونه نیول شي امکان لري چې لاس، پښه او یا کوم بل ټپي ځای وچ شي او یا له بدنه د ډېرو وینې د بهېدو له امله ژوند لږ وخت سره مخامخ شي. د کابل ښار د ماشوم د روغتیا په روغتون کې د اورتوپودي د برخې ډاکټر فرید الله نوري وایي چې وینه بهېدنه په دوه ډوله ده. وینه بهېدنه په دوه ډوله صورت نیسي، یوه دننۍ او بله بهرنۍ. دننۍ وینه بهېدنه چې ده هغه د ډېر تخصصي کنټرول ته ضرورت لري، خو بهرنۍ وینه بهېدنه کله صورت نیسي په درې ډوله ده. یوه شریاني چې وینه خپله ډېره زیات په شدت سره د وجود څخه بیرون کیږي، ډېره خطرناکه ده. او بله وریدي ده چې نسبتا خطر یې کم دی او مقدار د وینې بهېدنې زیات دی خو فوران یې کم دی، یعنی نبضان نه لري. او بله وینه بهېدنه عروق شرعي وینه بهېدنه ده چې دومره خطرناکه نه ده. کله چې یو ماشوم وینه بهېدنه لري او دا وینه بهېدنې شدت زیات وي، نو کیدای شي مریض شاک ته لاړ شي، چې د شاک په بیس کې ناروغ ته ډېرې زیاتې ستونې رامنځته کیږي. که چېرته شاک دوام زیات شي، دماغ ته وینه نه رسیږي او د دماغي مشکلاتو سبب ګرځي، او که چېرته پښتورګو ته کافي ونه رسیږي نو د خرابېدو سبب ګرځي، چې بیا وروسته به ناروغ د پښتورګو عملیات ته او د پښتورګو تبدیلولو ته ضرورت پیدا کړي. او حتی که چېرته شاک په وخت سره کنټرول نه شي، نو د مریض د مړینې او د منځ ذات له سبب کېدای شي. ډاکټران وایي کله حادثه ورسته وینه بهېدنه ډېره وي او په وخت مخاونه نیول شي نو خطرناک ده. خو په دا ډول پیښو کې لومړنۍ مرستې کومې دي؟ په دې اړه زموږ همکار نقیب احمد عزیزي له څو کسانو سره خبرې کړې دي. نوم څه ده او څوم صنف کې؟ نوم مې لیدا ده، د دولسم ټولګي متعلمه یم. کله چې وایې کله دلته په مکتب کې زخمی سوی او بیا استادانو د تاسو د وینې د درولو لپاره څه کړي؟ زه دې سوینه سره دومره نه مخ کېږم، خو صرف یو ځل یوه حادثه شوې وه په سپورت کې چې یو شاګرد زموږ د مکتب ډېر په سرعت منډه وکړله او په ځمکه باندې ولوېد، لاس یې زخمی شو. لاس چې کله خوږ شو نو لاس نه وینه لاړله. چې لاس نه وینه تلله نو موږ زر د رئیس کمیټې ته بوتللو او هلته مراجعه وکړله. د هغه لاس یې ورته پاسمان کړو او د زخم د زیاتېدونه یا د همدغه مرض مکتب مکتب ادارے سره په جریان کې هغه شاگرد بل هغې نه موږ استاد ته معرفي کړ چې د ده یعنی لاس خوږ شوی دی. هغې نه بعد هم استاد د هغه لاس یې ورته پټۍ کړه تر څو هغه روحن هم نارامه نه اوسي او هغه میکروبي هم نه شي. نوم مو څه دی او دلته تاسې څه وظیفه لرئ؟ زه میر احمد احمدي یم، د خصوصي لیسې مدیر یم. کله وخت مو په مکتب کې کوم شاګرد زخمی شوی چې وینه یې هم تللې وي، مثلا د بدن یو ځای وینې شوی وي، د دې وینې د درولو لپاره تاسې څه کړي؟ موږ یو کمیټه د صحي لرو،
کله چې مونږ شاګردان مکتب ته راغله په جریان د مکتب کې په یو شاګرد باندې تخته لپاس را وغورځېدله. په دې تختې په واسطه د دې د لاس زخم شو. کله چې لاس زخم شو د دې نه وینې تللې و هغه تللې دپتن شاګردان مونږ ته خبر راکړ. کله چې له بدنه وینه تویده یا وینه بهېده او دغه وینه یې څنګه ودروله؟ نو د دې په خاطر مونږ اولیه کومک هغې ته وکړو، هغه لاس هم پاسمان کړو، د هغې د وینې د تګ جلو مونږ ونیوو، مکمل لاس هم ورته وتاړو او د دې صحیح وضعیت مونږ ولیدو د هغې چې آیا امکانات د دې شته چې دی دوباره خپل تعلیماتو ته ادامه ورکړي، یا امکانات د دې دی چې دی باید لاړ شي روغتون ته. ولې په دې اساس باندې مونږ چې نظر واچو ووم لیده دی د روغتون ور نه و، عادي حالت ته راغی، بیرته په خپل تدریساتو تعلیماتو ته خپل ادامه ورکړ. مونږ په بخش د ذکورو کې هم همدغه مشکل درلوده چې دوه شاګردان سره یو بل سره لانجه وکړه، هغه سره په لیدلو شو په هغې و لاس خوږ شو زخم شو، د هغې لاس هم همدغسې د صحي کمیټې په واسطه باندې مونږ هغه پاسمان کړ او بستم کړ ورته دوباره. ډاکټر نوری وایي اول باید د ټپي شوي ځای برخه مشخصه شي او وروسته لومړنۍ مرستې باید د هغه چا په واسطه ورته ترسره سي چې په دې برخه کې زده کړې لیدلې وي. کله چې په ښوونځي کې یا بل ځای کې کوم ماشوم یا کوم ناروغ وینه بهېدنه لري، لومړی باید د وینې بهېدنې ساحه ښه تثبیت شي، معلومه شي چې یو ناروغ د کوم ځای څخه وینه بهېدنه لري. بیا د وینې بهېدنې څخه د پاسه د کوم طرف چې د وجود ته نږدې وي، مثلا یو ماشوم د وینه بهېدنه په پکې کې لري، نو موږ باید پورته په زنګون کې یا د زنګون څخه ښکته په یو تکې باندې دا کش وتړو چې هلته د وینې جریان کم شي او وینه بهېدنه کم شي. یو دا او بل کولای شو چې د یو پاکې ټوټې او یا هم د ګاز ګدلو مستقیم په جرحې باندې فشار راوړو او وینه بهېدنه کمه شي. که چېرته موږ سره د لومړنۍ مرستو بکس موجود دوسی، نو په دې بکس کې مونږ کومه وسیله چې لرو هغه د ټورنیکیټ وای، نو مونږ کولای شو ټورنیکیټ وتړو او د ټورنیکیټ لرلو سره د ماشوم وینه بهېدنه کم کړو. او بل کوم مرسته چې مونږ کولای شو د ماشوم هغه طرف که چیرته پښه اوسي یا لاس یا بل کوم ځای اوسي باید جیګ وساتلی شي، نو دې لپاره چې هغه ته د وینې جریان شدت کم شي او د ماشوم وینه بهېدنه کمه شي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اوري چې په مکتب کې لټپی شوی ماشوم یا تنکی ځوان سره د لومړنۍ مرستو په حق لده. ډاکټران وایي چې که کوم ماشوم یا تنکی ځوان په مکتب کې کومه حادثه وکړي او خونریزي ولري، نو باید عاجل نږدې صحي مرکز ته ورسول شي، خو تر هغه مخکې د وینې د درېدو لپاره لومړنۍ مرستې ضرور دي. دوی وایي چې دا مرستې باید د یوه داسې چا لخوا ترسره شي چې په دې برخه کې معلومات ولري. د ډاکټرانو په وینا اول باید ناروغ د حادثې له ځایه لرې کړو، وروسته یې ټپ په یوه پاکه ټوټه په داسې بڼه ور وتړو چې ډېر کلک نه وي. خو د دې کار ګټې څه دي؟ چې کله موږ خوږیږو یا زموږ ته یو مشکل رامخته کیږي، نو باید زمونږ مکتب کې داسې صحیح مواد اوسي تر څو زمونږ هماغه کوم ځای چې خوږیږي یا موږ ته چې کوم لاس مو وینې کیږي یا مو سر وینې کیږي، نو د هغه د استاد په واسطه باندې د هغه مشکل مو حل شي او تر څو داسې نه شي چې په مرور د زمان سره نورو مشکلاتو سره مخامخ شو. د دې ګټه د دې په خاطر و چې موږ مخته له مخته د دوی د وینې د جریان مخنیوی هم موږ وکړو، او بله زخم د دې عفونت ونه کړي. د عفونت په خاطر موږ دغه کار وکړو چې هغه د عفونت نه جلوګیری وشي او د هغې زخم هم نور هغه ته سراحت ونه کړي، کوم مشکل ورته پیدا نه کړي. نو بناً دوی خپله مکمل د دې کومکو د اولیې نه راضي و او راضي شو. دا امکان نه و چې زتی دی لاړ شي هغه ته روغتون ته. د مونږ ولیږو د دې صندوق، د صحي صندوق مونږ لرو، مکمل اولیه کومک کله زخم شي کله لاس د چاغ شي د پتن مونږ هغه تړو بسته کوي ورته پاسمان کوي کې امکانات د روغتون و مونږ روغتون ته هغه رسوو، که امکانات د روغتون نه و بیرته همدغه مکتب کې تعلیمات ته ادامه ورکوو. مونږ ورته وایو خیکې نه پسم کې استاد سره دی چې خپل تعلیمات له دست نه پاتې نه شي، خپل زده کړې ته دوام ورکړي.
کچیرته دا کار نه وشوي د مرز لویده مثلا مونږ پویګو کچیرته یو ځای زخمی شي دغه جلوګری ونه شي دغه د میکروبي کېدلونه د جلوګری ونه شونه غنه تیتانوس وندا س نور مرزونه د څور نه پیدا کیګنو دا کار د مکاتب لپاره هر مکتب کې باید داسې صحیح شیان موجود وي او داسې استادان وي چې هغه په صحیح شیان باندې دغه په تدوی باندې پوي شي د هغه لاس ورته پاسمان کو او د زخم د زیاتیدونه یا د همدغه مرز زیاتیدونه ورته جلوګری وکړل. که خونریزی په وخت و درېږي نو دا کار لا بدنه د ډېرې وینې د تلو مخه نیولی شي. ډاکټر نوري هم د ګټو په اړه وایي. لومړنۍ مرستو سره چې په وینه بهیدنه کې موږ ماشوم ته وړاندې کوو، لومړنۍ مرسته دا ده چې موږ د ماشوم ژوند ژغورو او دا د ټولو نه مهمه مسله ده. دویم چې موږ د وینه بهیدنې د مخنیوي سره موږ کولای شو چې ماشوم د پښتورګو د خرابېدو د دماغي مشکلات رامنځته کېدو او همچنان د ماشوم د مغ پښې او لاس د له منځه تلو او تورېدو او ګانګرین څخه مخنیوی وکړو. په هر مکتب کې سلګونه ماشومان زده کړې کوي. دوی کله کله د لوبو او تفریح په وخت کې شاید له حادثو سره مخ او د بدن کومه برخه زخم شي. ډاکټران وایي چې عادي زخم ډیره خوندریزي نه لري، خو په بدن کې ځینې داسې برخې شته چې د ژوبلېدو په وخت کې ډیره وینه ترې بهیږي او که دا وینه ژر ونه درېږي نو خطرناکه ده. که په مکتب کې د لومړنیو مرستو د وسایلو صندوق ولرو نو په دا ډول عاجلو مواردو کې ښه استفاده ترې کولی شو. مرسته کوونکی باید د لومړنیو مرستو په اړه معلومات ولري او همدا لومړنۍ مرستې دي چې ډاکټر یا روغتون ته د ټپي ماشوم تر رسیدو پورې له ډېرې وینې بهیدنې مخنیوی کولی شي او د هغوی ژوند ژغورلی شي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند دا خپرونه زموږ همکار محمد نصیر سیرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه.